حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اللہ تبارک و تعالی سل حصے د رحم پیدا کړي، سل حصے بیا یو حصہ رحمی دی دنیا تراولی گو د مخلوق تپاره او یو کم سل حصے رحم اللہ د ځان د پاره کې خودو. د دیو جن حدیث مبارک کے راضی اللہ تبارک و تعالی فرمائی وی زما رحم زما په غضب باندې مخ کې دی، زما رحم زما په غضب باندې مخ کې دی. دا نن دنیا کې چې دا مور مهربانه ده په بچی باندې، دا پلار مهربانه دی په بچی باندې، دا ښځه او خاوند په یو بل باندې مهربانه دی، دا یو حصہ رحم دی، یو حصہ رحم. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سفر باندې ته صحابه کرام ورسره داسې یو ځنګل خواته ورسېدو، نو یو صحابي هغه تقاضې ته لاړ، دی ځنګل ته تقاضې ته لاړو چې واپسۍ کې راته داسې د صادر دا پولیس کې غوټه کړې د په دې کې ورسره سدي. چې راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته پوښتنه وکړه لکه په دې صادر په دې پولیس کې دا څه تړلي دي، دا در سره څه دي؟ وی د الله پاک پیغمبر او زه تقاضې له دې ځنګل ته تللی وم، خو هلته د مرغۍ جاله وه، نو په هغې کې د مرغۍ بچي و، بس هغه مې ترې راونیولو، د مرغۍ بچي و هغه مې راونیولو، نو په دې صادر کې مې له ځان سره وتړل. خو بیا چې ما د بچي ونیول نو هغه مرغۍ په ما باندې راتله او داسې د بچو باندې د پاسه وزرې والي، بس په هغې مې هم صادر راواچو، هغه مې ورسره ونیوله. مرغۍ دا بچي چې ونیسي که نه دا مرغۍ په سړي داسې تاویږي، نځي د خپلو بچو نه، د خپلو بچو نه نځي. وی د الله پاک پیغمبر چې په هغې مې هم صادر واچو، هغه مې ورسره ونیوه، د صادر په پولیس کې را سره هغه مرغۍ ده او د هغې هغه بچي دي را سره. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل ای زما صحابي دا مرغۍ دا بچي او دا مرغۍ چې د کم ځای نه راوستې هغې ځای ته واپس بوځه، دې مرغۍ دا بچي په خپله جاله کې واپس کړي، دلته واپس اوسه. هغه صحابي روان شو، هغه مرغۍ او هغه بچي هغې جالې له واپس وړو. ګوره دې مرغۍ ته پته وه چې کو دا انسان ما ونیسي ما علالۍ، خو بچي ورله ده نیولي وو، هغې د خپل مرګ پروا نه کوله، خپلو بچو له راتله، دومره په خپلو بچو مهربانه وه. ته د مرغۍ نه بچي راونیسه که نه، د هغه بیا ستا نه نه یېرېږي. ورنه مرغۍ چې د انسان په کش باندې پوه شي الوځي که نه الوځي، خو چې کله تا د هغې بچي ونیول هغه بیا ستا نه یېره نه کوي، بس ستا په دې اوږه باندې کښېني، د خپلو بچو له راځي، هغه بیا خپل مرګ هېر کړي. دومره په دې بچو باندې مهرباني چې هغې نه خپل مرګ بیا هېري چې یاره دا انسان کو ما ونیسي دی خو ما علالۍ، خو د بچو هغه رحم په هغې دومره غالب راشي چې د هغې نه خپل مرګ هېر شي. چې صحابي دا مرغۍ او دا بچي خپلې جالې له واپس وړو، نو نبي علیه الصلوۃ والسلام صحابه کرامو ته وفرمایل ای زما صحابو دا مرغۍ په دې خپلو بچو څومره مهربانه ده، څومره خفه ده پې، څومره رحم کوونکې ده. وی الله تبارک وتعالی د دې مرغۍ نه چې دا په د خپلو بچو سره مهربانه ده زیات مهربانه دی په خپلو بندګانو. الله تبارک وتعالی د دې نه زیات رحم کوونکی دی په خپلو بندګانو باندې، ډېر زیات رحم کوونکی دی. یو ځل نبی علیه الصلوۃ والسلام یو زنانه ولیدله چې اور یې بل کړی، اور بچی دی ورسره په غېږ کې، نو د اور دا لمبي چې د دې طرف ته راشي نو دا داسې د اور ته شا وګرځي، دا بچی ته اخوا کړي چې دا لمبي زما د بچي له رانه شي، نو خپله شا ورته مخامخ کړي خو دا بچی ته نه سیټ ته کړي. نبی علیه الصلوۃ والسلام ورته ډېر په تعجب باندې کتل چې یاره دې زنانه ته وګوره دې لمبو ته ځان مخکې کوي او بچی ته سیټ ته کوي. دا زنانه پوه شوه، نو دا راله نبی علیه الصلوۃ والسلام لره وی د الله پاک پیغمبره تا دا خبره کړې ده چې الله تبارک وتعالی په خپلو بندګانو باندې د مور نه زیات رحم کوونکی دی، دا خبره تا کړې ده. نبی علیه الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل او دا ما ویلي دي چې الله تبارک وتعالی په خپلو بندګانو باندې د مور نه زیات مهربانه دی، مور چې په بچو سره مهربانه دی د دې نه زیات مهربانه دی. وی ښه د الله پاک پیغمبره چې تا دا خبره کړې ده که نه، نو زه خو دا نه غواړم چې دا خپل بچی دې اور ته ورتاو کړم، زه خو دا نشم برداشت کولی. نو د الله د خپل بندګان بیا څنګه اور ته ولي؟ ډېر عجیبه سوال یې وکړو، ښه ډېر زورور سوال دی که نه. تا ویلي دي چې الله تبارک وتعالی په خپلو بندګانو باندې د مور نه زیات مهربانه دی، مور په خپلو بچو دومره مهربانه ده څومره چې رب په خپلو بندګانو سره مهربانه دی. نو د الله پاک پیغمبره دا زما بچی دی او زه یې مور یم، زه خو چېرته دا نه غواړم چې دا بچی اور ته وولم. نو بیا الله د خپل بندګانو ورته څنګه ولي؟ دا خبره چې نبی علیه الصلوۃ والسلام واورېده نو په سترګو کې اوښکې رالې، مبارک سترګو کې اوښکې رالې.
وی او الله تبارک وتعالی چرې هم خپل بندگان ورته نه ولي خو هغه بندگان ورته ولي څوک چې د الله مقابلې ته ودرېږي څوک چې د الله مقابلې ته ودرېږي د الله خلاف ودرېږي د الله جنگ ته ودرېږي د الله جنگ ته چې ودرېږي الله هغه بندگان بیا ورته ولي او تاسو به لیدلي داسې ډېر پلاران شته دی چې بچي جنگ ته مخالفت ته ودرېږي نو هغه پلار راولګي که نه هغه بچی مړ کړي ډېر به داسې واقعیت تاسو اورېدلي ډېر بچي داسې چې د پلار بېعزتي وکړي د پلار دښمنۍ ته ولاړ وي د پلار مقابلې ته ولاړ وي پلار ته د سر پلار نه و چې دا پلار وي زه ځان له پلار یې مړه دی پکې چا راوستی دی نو ډېر پلاران رالګېدلي داسې بچي بیا مړه کړي هم دي چې پلار ته پلار نه وایي نو چې رب ته رب نه وایي خالق ته خالق نه وایي د هغه مقابلې ته ودرېږي د هغه خلاف ته ودرېږي د هغه دښمنۍ ته ودرېږي الله تبارک وتعالی بیا هغه بندګان ورته ولي ورنه الله چرې خپل بندګان ورته نه ولي فرض کفایه دې ته ویلی شي که یو تن وکړو نو د بل ذمواري څه شوله خلاصه شوه لکه جنازه فرض کفایي ده نو که څه مسلمانان راله او د یو مړي جنازه یې وکړه خو د ټولو مسلمانانو ذمواري خلاصه شوه که نه او که یو مسلمان هم رانغی او د مړي جنازه یې ونه کړه داسې بې جنازې دفن کو نو دغه ټول کلیواله ګناهګار دي خو که څه کسان راله او جنازه یې وکړه نو د نورو ذمواري څه شوله دې ته فرض کفایي ویلی شي خو په دې فرض کفایي کې ثواب د چا کیږي چا چې دا کار وکړو د ثواب وشو د نورو خو ثواب ونه شو خو صرف ذمواري خلاصه شوه که نه اوس د یو مسلمان جنازې له ته لاړې او جنازه دې وکړله نو ثواب خو ستا وشو اگر چې ذمواري د نورو هم خلاصه شوه نو بعضې خلک پکې داسې چې د ډېر لرې نه به راغلی وي جنازې له نو شونډ به یې په رومال باندې تړلی او سیټ ته به ولاړې چې دوړې را باندې نه لګي نو نه یې خپله پیدا وکړه او نه یې د مړي پیدا وکړه چې ته سیټ ته ولاړې نو سی چلو شو ستا راتلو ته څه ضرورت و نو نه یې خپله پیدا وشوه نه یې مړي ته پیدا ورکړله په فرض کفایي کې ګورئ ثواب ډېر دی ولې ځکه په دې فرض کفایي کې یو خو دې په خپله دا کار وکړو خپل ثواب دې وشو دویم د نورو مسلمانانو ذمواري دې هم خلاصه کړه نو هغه ثواب دې هم وشو اسلامي میاشتې یاد ساتل دا څه شی دی فرض دی خو فرض کفایي دی څه شی دی فرض کفایي دی نو نور چا خو نه دی یادې کړي خو مولانو او طالبانو دا اسلامي حساب څه کړی دی یاد کړی دی نو پکار دا ده چې دا خلک د مولانو او د طالبانو ډېر قدر او عزت وکړي چې زه د دغې ګناه نه خو دې خلاص کړي یو که نه ما له خو دا حساب نه راځي ما له خو جنوري او پروری راځي خو محرم او سفر او ربیع الاول خو راله نه راځي نو چې کم فرض نه نو هغه ټولو یاد کړي دي هغه ټولو یاد کړي دي که سکولونه یې ویلي او که نه دي ویلي واړه دي او کولی دي نو جنوري او فروری ورورځي دا یادول خو فرض نه دي خو جایز دي صرف څه دي جایز دي او د اسلامي میاشتو یادول فرضونه هغه هیڅ چاله نه ورځي هغه هیڅ چاله نه ورځي نو دا مولانو او طالبانو یاد کړي دي نو چې مولانو طالبانو د اسلامي میاشتو او د اسلامي کال حساب یاد کړو نو ستاسو ذمواري هم څه شوله خلاصه شوه که نه دې وجې نه تاسو مولي صاحب پسې راشئ مولي صاحب روژه به کله نیسمه روژه به کله نیسم 10 محرم کله دی او د محرم میاشت شروع شوې او که نه ده شروع شوې او شوقدر او شعبان او رمضان او دا شروع شوې او که نه دي شروع شوې تپوس کوئ که نه کوئ نو دا حساب چا یاد کړی دی مولانو او طالبانو نو ستاسو ذمواري هم خلاصه کړې ده نو پکاردار چې د دې خلکو عزت وکړئ په ځای د دې باندې چې خبرې پسې شروع کړئ څه پسې شروع کړئ خبرې پسې شروع کړئ نو خبره مې درته څه کوله یو اسلامی حساب دی اسلامی حساب کم یو دی محرم دا اوس چې کومه میاشت شروع ده کومه میاشت ده د اسلامی کال شروع د محرم نه کیږي د اسلامی کال شروع د څه نه کیږي د محرم نه ځکه نبی علیه الصلاة والسلام چې مدینې منورې ته هجرت وکړو او لومبۍ میاشت راوخته هغه میاشت د محرم وه هغه میاشت د څه وه نو دې ته مونږ هجري وایو که نه دې ته مونږ کم کال وایو هجري نو دا د نبی علیه السلام د هجرت نه شروع شوی نو په کومه ورځ چې نبی علیه السلام هجرت کړی و او لومبۍ میاشت راختلې و نو هغه د کومې میاشت وه هغه د محرم د میاشتې میاشت وه
نو دا حساب د هغې ځای نه شروع شوی. نو اوله میاشت په اسلامي کال کې محرم، بیا سفر، بیا ربیع الاول، بیا ربیع الثانی، بیا جماد الاولا، بیا جماد الثانی، بیا رجب، بیا شعبان، بیا رمضان، بیا شوال، بیا ذی القعده، بیا ذی الحجه او بیا محرم بیا د سره. نو دا چاله نه ورځي، دا څه شی دی؟ دا چاله نه ورځي. او که اوس مې ته وایي چې لکه پاسه جنوري او فروری شروع کا نو یو ریپورټ په ولګوي جنوري، فروری، مارچ، اپریل، مئی، جون، جولای. لکه سکول دی ویلې نه سکول خو مې نه دی ویلې، دا کوم ځای نه یاد کړي؟ دا ټول خلک یادوي، جمعه هم یاد کړم. دا په موږ باندې د انګریزانو هغه اثر غالب دی. دا را باندې څه دی؟ د انګریزانو هغه اثر را باندې دومره غالب دی چې خپلې میاشتې را باندې یادې کړي دي. او ها دغه هم جایز دي، دغه هم حرام ورته نه وامه، خو فرض نه دي. څنګه فرض نه دي؟ ځکه چې د روژې تعلق په جنوري فروری سره شته دی؟ نه. د اخترونو حساب د جنوري فروری سره شته؟ نه. دا خو د شپې نه حساب کېږي او انګریزي حساب د نور نه دی. او ستا د اسلامي هر څه دغه چې دا د شپې نه کېږي، د هغې تعلق د میاشت سره دی. چې میاشت ولیدی شو نو څه به کوئ؟ روژه به نیسي. چې میاشت ولیدی شو نو اختر به کوئ. د هغې تعلق د نور سره نشته دی. ښه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کله انسان مړ شو د ده د اعمالو سلسله ختمه شوله. د په ژوندانه منځونه کول، د په ژوندانه روژې نیوي، د په ژوندانه باندې زکات ورکو، د په ژوندانه باندې حجونه عمرې کولې. بس دا چې دی ژوندی و دا اعمال وو، خو چې دی مړ شو د اعمالو سلسله څه شوله؟ ختمه شوله. خو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي 3 اعمال داسې دي چې پس د مرګ انسان ته ثوابونه میلاویږي. دی په قبر کې پروت دی، دی د لحد په تورو تیارو کې پروت دی، خو بیا هم د ده په عمل نامه کې نیکۍ لیکلی کېږي. داسې 3 اعمال دي، 3 اعمال چې هغه زیاتېږي، هغه ختمېږي نه، تر قیامته پورې د هغې ثوابونه د ده په عمل نامه کې لیکلی کېږي. یو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي صدقة جاریه. صدقه جاریه دا داسې عمل دی چې دا انسان مړ دی، پس د مرګ هم دته ثوابونه میلاویږي. صدقه جاریه څه شی دی؟ صدقه جاریه دا ده چې په خپل ژوندانه باندې د جومات جوړ کړی دی، مسجد دی جوړ کړی دی، یا مسجد جوړېدو په هغې کې د پیسې ورکړي دي. ته مړ یې په قبر کې پروت یې، په دې مسجد کې چې تر کومې پورې منځونه کېږي، په دې مسجد کې چې کومې پورې ذکرونه کېږي، تر کومې پورې تلاوتونه کېږي، ته مړ یې، خو ته ستا په عملنامه کې بیا هم نیکۍ لیکلی کېږي. دارنګې په خپل ژوندانه باندې د مدرسه رخ کړې ده، نو دا هم یوه صدقه جاریه ده. کو ته مړ شوې، خو په دې مدرسه کې چې تر کومې پورې سبقونه ویلی کېږي، نو ستا په عملنامه کې نیکۍ لیکلی کېږي. دې ته صدقه جاریه ویلی شي. لاره دې پخ کړې ده، مسافرخانه دې رخ کړې ده، انتظارګاه دې رخ کړې ده، د اوبو کویې دې چا لکه نستی دی. دا داسې اعمال دي چې کو ته مړ هم شي، خو چې دا تر څو پورې موجود وي، تر هغې پورې به تا ته د دې نیکۍ میلاویږي. نو یو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي صدقة جاریه. صدقه جاریه داسې عمل دی چې دا په مرګ سره د دې نیکۍ نه ختمېږي، مړ به یې بیا به هم ستا په عملنامه کې لیکۍ لیکلی کېږي، نیکۍ لیکلی کېږي. یوه خبره ده، صدقه جاریه دا به هله وي چې کله ستا عمل نیت خالص وي. ته به مړ یې، ته به په قبر کې پروت یې، تا ته به د دې نیکۍ میلاویږي، خو شرط ورله دا دی چې دا صدقه دې په اخلاص د نیت سره کړې وه، نیت دې پکې خالص و، نمود خلکو ته ښودنه دا دې پکې مطلوب نه و، مقصود نه و. مقصود دې پکې دا و چې زما نه الله رضا شي، نیت دې پکې خالص و. خالص لکه بخاری شریف کې حدیث مبارک دی، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي یو سړي یو ورځ اراده وکړه چې یاره زه به نن شپه صدقه کومه، خو د شپې ځکه کومه چې زما نه بلکل څوک خبر نه شي، د شپې په تیاره کې به زه صدقه کوم، بلکل د الله د رضا دپاره کومه، په تور تم کې کومه چې یو تن را باندې خبر نه شي، صدقه به کومه.
شپه شوله د پیسې راواغستې د کوره ووتو. چې د کوره ووتو یو سړی ولیدو په تیاره کې چې یاره ډېر ښایسته حاله درته معلوم شو، ډېر غریب درته معلوم شو. بس پیسې هغه له په لاس کې کېښودې غلي لاړ دی. لاړو شپه وه بس پوره یې ونه پېژندو. سار خبر شو هغې سړي به ذکر کړی هر څنګه چې یاره ما د بېګا چا پیسې راکړي دي ګوره چې دا به څوک و. ده چې معلومات وکړه هغه غل و. ده دا صدقه غل له ورکړې وه. ده خو نه پېژنده په تیاره کې و. بس ده ورله په لاس کې پیسې کېښودې. سړي و سهار ذکر کړه چې یاره ما له خو چا پیسې بېګا راکړي دي. ده چې معلومات وکړه سړی خو غل دی خو په غلاګانو پسې ګرځي. ده وی الله په دې باندې ستا لاک لاک شکر دی چې زما نه خو دې صدقه قبول کړه اگر چې غل له لاړه. اگر چې زما صدقه غل دپاره لاړه خو الله دې باندې شکر دی چې زما نه خو دې واغسته. خو زه غل له تلې ده وی نن شپه به دا صدقه ورکومه چې سم سړي له لاړه شي، سم انسان له لاړه شي. بیا د شپې ووته او پیسې راواغستې په دې نیت باندې چې په تور تم توره تیاره کې به صدقه کومه. بس یوه بوډۍ ولیده چې په لاره کې ناسته ده، ده پې دا زنانه ده او په لاره کې ناسته ده. نو ده دا خیال و چې دا به چېرته غریبه ښځه ځکه په دې لاره کې ناسته ده. بس ده وی چې راشه دې نه بل څوک مستحق نشته دی، دا غریبه ښځه ده او په لاره کې ناسته ده، راشه دې له یې ورکړه. پیسې هغې له ورکړي. سر بیا خبر خور شو، معلومات وشو چې هغه خو فاحشه ښځه وه او بدکاره ښځه وه، بدکارو له د شپې روزي راوتې وه، بدکارۍ په انتظار کې ناسته وه. د بیا وی الله ستا لاک لاک شکر دی چې زما نه دې دا صدقه قبول کړه اگر چې فاحشې له لاړه، اگر چې بدکارې ښځې له لاړه، الله تا خو رانه قبول کړه که نه. خو وی زه نن شپه به صدقه وکړم چې چېرته سم انسان له خو لاړی شي. په درېیمه شپه بیا راووتو، پیسې راغستې دي. بیا یو سړی ولیده ده پې خپل ګمان وکړه چې بس هم دا غریب دی، بس هغه له یې پیسې ورکړې. پیسې ورکړې. سهار سړي ذکر وکړه یاره بېګاره له چا پیسې راکړې. ده چې وپېژنده خو ځان له لکپتي و، مالداره سړی و، غني و، ځان له مالدار و، په هغه باندې اړو خیرات کېده نه. ده وی الله ستا په دې هم شکر دی چې زما نه دې قبول کړه اگر چې مالدار له لاړه. اوس په دې سوچ کې دی چې الله ما خو 3 شپې صدقه وکړله، اول ځل چې مې وکړله نو غل ډاکو له لاړه، په 2 شپه چې مې وکړه نو زیناکارې بدکارې ښځې له لاړه، په 3 شپه مې صدقه وکړله نو هغه غني له لاړه، مالدار له لاړه، هغې چا له لاړه چې په هغه باندې سره صدقه کېده نه. په دې سوچ کې دی، خفګان کې دی چې الله دا ولې وده شو. په دې سوچ کې چې وده شو یو غیبي आवाज ورته په خوب کې وشو چې ای پلان کیا تا 3 شپې صدقه کړې ده او 3 شپو کې درنه ما قبوله کړې ده، په دې 3 شپو کې درنه ما دا صدقه قبوله کړې، ته خفه کېږه ما قبوله کړې ده دا صدقه. او نتیجه به یې وي دا روزي چې کومه صدقه ته غل ورکړې وه ستا په دې صدقې په برکت سره به هغه الله د غلا نه منع کړي. د دې صدقې په برکت سره به الله هغه د غلا نه منع کوي. او د 2مې صدقې نتیجه به دا روزي چې کومه بدکاره ښځه وه ستا د دې اخلاص ته وجې نه چې تا په خالص نیت دا پیسې ورکړې وي، الله به دغه ښځه د بدکارۍ نه منع کوي، دې ته به دا توفیق نصیب کېږي. او دا 3مې صدقې نتیجه به دا روزي چې اگر چې تا یو مالدار له ورکړه او غني له ورکړه خو د هغې نتیجه به دا وي چې دا مالدار به هم صدقه شروع کړي، دی به مو چېرې ده صدقه ورکوله خو ده سره پیسې وي په خالص نیت راوتې نو دا پیسې خو زما سره هم دي، زه خو مالدار یم نو زه ولې صدقه نه ورکوم. نو الله به د ده په زړه کې هم دا ورواچي چې دی صدقې شروع کړي. ګوره نیت خالص و خالص، نیت خالص و نیت خالص. که مونږ تاسو یې مونږ به وایو چې مړه دا ولې داسې په مصیبت سره ګوره چې دا پیسې مې حرامې دي کوم، خو چې صدقه ورکوم نو غلط ځای ته ځي، خو صدقه ورکوم نو غلط ځای ته ځي چې دا په ما کې څه چل دی. نه هغه په 3 حالتو باندې څه ادا کو، شکر یې ویستو چې الله ستا په دې شکر دی چې زما نه خو دې صدقه قبول کړه، اوس اخو هر چا له لاړه، زما نه خو دې واغسته الله. وی ستا په دې شکر ګزارۍ باندې او ستا په دې اخلاص باندې الله به د دې 3 ژوند بدلوي، ژوند بدلوي. نو په عمل کې نیت خالص ساتل، نیت خالص ساتل چې کوم عمل کوي نیت خالص ساته، الله به په ډېرې ښې ثمرې او ډېرې ښې نتیجې مرتب کوي، ډېرې ښه نتیجې به ستا د دې عمل نه روزي. مونږ نتیجه ولې نه نو د خپلو اعمالو،
مونږ ته ثمره د خپلو اعمالو ولې نه میلاویږي؟ وجه دا ده چې نیت کې فرق نیت چې د خالص و ستا د صدقه به بد ځای ته په ظاهره کې لاړه شي خو نتیجه به ښه روزي نو یو په حدیث مبارک کې سره راځي چې صدقتون جاریه صدقه جاریه دا داسې شی دی چې پس د مرګ هم انسان ته د دې ثوابونه میلاویږي خو ما درته ووي چې څه پکې وي نیت پکې څه وي خالص وي دویم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ولد صالح یدعو له نیکمله بچی صالح بچی انسان د خپل بچی تربیت داسې کړی په خپل ژوندانه باندې قرآن ورته ښودلی دی حدیث ورته ښودلی دی علم ورته ښودلی دی منځ ورته ښودلی دی په منځ باندې ودرولی دی د دین سره د علماو سره ولا ربط جوړ کړی دی داسې بچی چې درنه پاتې شو دا بچی ستا دپاره صدقه جاریه ده پلار په قبر کې پروت دی په تیرو کې پروت دی دا بچی قرآن راواخلي دی وی الف لام میم دی بچی ته 30 نیکۍ میلاو شوي پلار ته په لحد کې 30 نیکۍ میلاو شوي دا بچی د پلار دپاره صدقه جاریه ده دا بچی دی چې کله مونځ وکړي دی لاس اوچت کړي الله زما پلار وبخه الله زما مور وبخه الله زما نیکونه وبخه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کله چې یو انسان د بل رشته دار دپاره چې مړ وي او هغه دپاره دعا غواړي یو رشته دار دې مړ دی او ته ورله دعا غواړي پلار دې مړ دی مور دې مړه ده نیکه دې مړ دی تا لاس اوچت کړه الله زما پلار وبخه الله مغفرت ورته نصیب کا مور مې وبخه الله مغفرت ورته نصیب کا حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د دې انسان دا دعا فرشتي واخلي او دغې مړي ته بطور ډالۍ او تحفه پیش کړي چې ستا دپاره پلانکي سړي د مغفرت دعا وغوښته دا ډالۍ ته قبوله کا بچی دی د خپل پلار دپاره دعا غواړي الله زما پلار ته مغفرت نصیب کا الله زما پلار وبخه الله زما مور وبخه د ده دا دعا فرشتې واخلي او د ده مور ته یې ورسوي او د ده پلار ته یې ورسوي تا ته ستا بچي ډالۍ رالېږلې ده هغې خوشحاله شي د دې خپل بچي په دې ډالۍ باندې ولد صالح یدعو له نیکمله بچی چې د مور او پلار دپاره څه غواړي دعاګانې غواړي پس د مرګه کله چې درنه وي مور او پلار خفه مړه دي اوس په لاس څه نه راځي اخو تلي د دنیا نه ته به یې څنګه رضا کوې خو لاړو د دنیا نه وایي د هغې دپاره د مغفرت دعاګانې غواړه تا به الله په هغې بچو کې ولیکي د کم بچي نه چې مور او پلار رضایي هغې دپاره د مغفرت دعاګانې غواړه که مور او پلار درنه خفه تلي الله به سبا په هغې بچو کې ولیکي د کم بچي نه چې مور او پلار رضایي ځکه چې ته د مور او پلار دپاره د مغفرت دعاګانې غواړې نو دا دعاګانې هغې ته پیش کېږي هلته ستا په دې مور او ستا په دې پلار باندې پیش کېږي دا ډالۍ نو هغې ستا نه خوشحالېږي نو چې کله ستا نه خوشحاله شي هغې تا ته بښنه کوي بیا تا ته بښنه کوي ما ته هغه زما بچی ډالۍ رالېږي تحفې د مغفرت رالېږي ولد صالح یدعو له نیکمله بچی چې د مور او پلار دپاره څه غواړي د الله تبارک وتعالی په آسماني کتابونو کې د ټول نه لوړ مقام او لوړه مرتبه چې دا د قرآن پاک ته ځکه د دې قرآن پاک د وجې نه مخکې چې څومره آسماني کتابونه دي هغه ټول منسوخ شوي دي د قرآن پاک په موجودګیرۍ کې څوک نه په تورات عمل کولی شي نه په انجیل عمل کولی شي نه په زبور باندې عمل کولی شي او نه مخکې چې نور څومره صحیفې په پیغمبرانو باندې نازل شوي په هغې باندې عمل کولی شي د دې قرآن مجید د وجې نه الله تبارک وتعالی مخکې ټول آسماني کتابونه منسوخ کړي دي دویم دا چې مخکې څومره آسماني کتابونه نازل شوي دي هغه الله تبارک وتعالی پیغمبرانو ته په یو ځای باندې ورکړي دي لکه تورات موسی علیه السلام ته په کوه طور کې په یو ځای باندې په صحیفو باندې میلاو شو په تختو باندې تورات موسی علیه السلام ته په کوه طور کې په یو ځای باندې په تختو باندې میلاو شو ورکړی شو ورته
دغه شانت انجیل زبور څومره آسماني کتابونه چې دی الله تبارک وتعالی په یو ځای باندې پیغمبر ته ورکړي دي د قرآن مجید نزول هم جدا غونته کې شوی دی یو ځل نبی علیه الصلاۃ والسلام د جبریل امین نه تپوس وکړو وی جبریله ته چې ما ته د قرآن دا وحی راوړي دا ته څنګه راوړي جبریل علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایل وی د الله پاک پیغمبره چې کله مال الله تبارک وتعالی یو آیت راکړي یا یو سورت راکړي د هغې نه مخکې په اسمان کې زلزله شروع شي او داسې زلزله وي چې ډېره سخته زلزله وي او د هغې زلزلې د وجې نه په اسمان کې چې څومره فرشتې په هغې ټولو بېهوشي راشي فرشتې ټولې بېهوشه شي وی د ټولو نه اول زه هغه فرشته یم چې سر روچت کم د الله په دربار کې او الله تبارک وتعالی چې ما ته څه راکوي هغه راته راکوي کو صورت وي او کو آیت وي وی د الله پاکه پیغمبره چې زه بیا د وحی اسمان د اسمان نه ځمکې ته راوړم زه یوازې نه راځم زه چې د اسمان نه راځم زما سره 80,000 فرشتې ښکته راکوزیږي او بیا په هغې 80,000 فرشتو کې د هرې فرشتې سره 80,000 فرشتې نورې ملګري زه چې د قرآن یو آیت راوړم نو دومره په لوی مجلس او په لویه ګڼه د فرشتو کې تا ته راوړم حدیث مبارک کې راځي عایشه بیبي فرمایي وایي چې کله په نبي علیه الصلاۃ والسلام باندې به وحی نازلېده سخت د یخنۍ موسم به انتهایی یخ به و خو د نبی علیه الصلاۃ والسلام په تندي مبارک په خولې شروع شو او داسې خوله به د نبی علیه السلام په تندي راله چې دا خوله به دې څڅېدله دومره د وحی زور و زور د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو صحابي دی زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه هغه وایي د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره په خوا کې ناست وم وایي د نبی علیه الصلاۃ والسلام دا زنګون مبارک زما په پتون باندې پروت لکه څنګه چې دوه ملګري یو ځای ناست دي وایي په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې د وحی اثر شروع شو وی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زنګون مبارک زما د پتون ته دومره زور ورکو دومره زور وی قسم په الله ما چې زما د پتون زره زره شو مات شو دومره د وحی زور و زور د نبی علیہ السلام احادیث مبارکو کې راځي وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام بچ په کومه وخه باندې سور و او په نبی علیہ الصلوۃ والسلام به وحی شروع شو هغه وخه به نشو ودرې دغه په فورن کې ناستله بیا به د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه وزن نشو برداشت کولی دومره زور و د وحی نو الله تبارک وتعالی مونږ ته داسې یو قرآن راکړی یو داسې کلام راکړی یو داسې کتاب راکړی دی چې په هغې سره الله تبارک وتعالی تمام آسماني کتابونه منسوخ کړي دي دا د قرآن یو عظیم شان دی یو لوی شان دی او دغه کتاب الله تبارک وتعالی دی امت ته ورکړی دی نو د قرآن فخر دا زمونږ فخر دی دا زمونږ کتاب دی که نه او بیا حدیث مبارک کې راځي لازمه کې او اسمانونه الله تبارک وتعالی نه دی پیدا کړي الله تبارک وتعالی د سوره طه او د سوره یاسین تلاوت په خپل باندې وکړو نو چې کله فرشتو د قرآن دا سورتونه واورېدل نو فرشتو وی خوشخبری دی وی هغې انسان لره چې په چا به دا قرآن نازلیږي مبارکی دی وی هغې انسان لره چې په چا باندې به دا قرآن نازلیږي او مبارکی دی وی هغې سینو لره په کومو سینو کې چې به دا قرآن محفوظ کیږي او یادیږي او مبارکی دی وی هغې جبو لره چې په کومو جبو باندې به د دې قرآن تلاوت کیږي نو ځمکه نه و پیدا اسمان نو پیدا لا مونږ نو پیدا چې فرشتو مونږ ته مبارکي راکړې ده چې هغې جبو لره او هغې شونډو لري مبارکي وي په کومو جبو او په کومو شونډو باندې چې به د قرآن تلاوت کیږي
داسې لوی شان والا کتاب الله تبارک وتعالی مونږ ته را نصیب کړی دی. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي کوم انسان چې د قرآن تلاوت کوي او د قرآن د تلاوت د وجې نه دی په نورو اعمالو کې شرکت نشي کولی، الله تبارک وتعالی د هغې نورو اعمالو ثواب دته په مفتو کې ورکوي، په مفتو کې ورکوي. الله یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام د سحر مونځ وکړو، داسې راوګرځېدو صحابه کرام ناست دي. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل وی په تاسو کې داسې څوک شته دی چې بېګای په یو وږې ګېډه باندې ډوډۍ خوړولي وي؟ په تاسو کې داسې یو تن شته دی چې بېګای یوه وږه ګېډه مړه کړې وي، چاته یې خوراک ورکړی وي؟ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایلی وی او د الله پاک پیغمبره ما بېګای یو وږی سړی موړ کړی دی، یوه وږه ګېډه مې مړه کړې ده. نبی علیه الصلاة والسلام بیا وفرمایل وی په تاسو کې داسې یو کس شته دی چې بېګای د یو مسلمان بیمار فرسی کړی وي، د هغې تپوس کړی وي؟ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی او د الله پاک پیغمبره ما بېګا د یو مریض پوښتنه کړې، تپوس مې ورله کړی دی، د یو مسلمان تپوس له ورغلی وم. بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل وی په تاسو کې داسې یو انسان شته دی چې بېګای د یو مسلمان جنازه کړې وي، د یو مسلمان په جنازه کې شریک شوی وي؟ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی فرمایل وی او د الله پاک پیغمبر بېګا ما د یو مسلمان جنازه هم کړې ده. بیا ابو بکر رضی الله تعالی فرمایل وی د الله پاک پیغمبره چې بېګا مې دا ټول کارونه وکړل کنه، په یو وږه ګېډه باندې مې ډوډۍ وخوړله، بیا د یو مریض تپوس له ورلم، بیا مې د یو مسلمان په جنازه کې شرکت وکړو. د الله پاک پیغمبر چې دا ټول کارونه مې وکړل او کور ته رالم نو ټایم ډېر ناوخته، ټایم ناوخته و د شپې. نو ما وی که اوس وده کېږي نو تهجد خو پرېږده و د ساره مونځ به درنم قضا شي، هغې له به هم پانه سي، ځکه اوس ټایم ناوخته دی. نو د الله پاک پیغمبره اوده نه شوم د دې یرې د وجې نه چې تهجد رانه پاتې کېږي او مونځ رانه پاتې کېږي. نو ما وی چې تر څو به د شپې ناست یم خو راشه د قرآن تلاوت شروع کړه. نو د الله پاک پیغمبر چې بېګا کم حصه د شپې بیا پاتې وکړه پای کې مې د قرآن تلاوت کو. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل وی ښه ابوبکر دا خبره ده، دا ځکه بېګا جبریل علیه الصلاة والسلام زما خوا له 100 فیرې راغی او ما ته وویل چې په ابوبکر باندې زما سلام وایه. 100 ځله زما خوا له راغی او ما ته وویل چې په ابوبکر باندې زما سلام وایه. او بیا راغی ما ته وویل چې د الله پاک پیغمبره بېګا مې د ابوبکر په شونډو باندې 100 پیرې خپلې شونډې لګولې دي. الله نو چې په کومو شونډو باندې د قرآن تلاوت کېږي هغه جبریل علیه الصلاة والسلام ښکلی، هغه شونډې جبریل علیه الصلاة والسلام ښکلی. دومره د قرآن فضیلت دی، دومره د قرآن ثواب دی.